خپ آرام سره خپ رور ولې سره دا وکړه وای دي کې هیڅ قسمه داسې جنگ جګړه علاقه داسې خپ رور ولې سره دا وکړه دا اوله حکومت ته مچ یو کار سم نه دی ولې چې دا یو نمبر یو دی کې بل نمبر بل دی کې وی الټا پلټا ټول سیستم دا اکبر پوری وجودت لري دې دې کنا په مانګړ کې دی ترتیب نشته بالکل ټول غلط دی دا نانو بالکل ولې چې دا خپل اوټ نمبر نه ملاوي کې نمبر ورته ملو چې ادارې کې دا بلاک نمبر دی غلط دی بلاک نمبر ورته ملو چې اوټ نمبر دی غلط دی دا څه شرم چې دا زنانو پولینګونه باندې او صحیح وسره نشته دي حکومت ته پکاري چې دې لپاره پوره پوره دغه کړې وي په همدار شکی کې عمل تم صحیح نشته دلته په غریب آباد کې صحیح نشته نوې کول دی هغه ملي سیاسي شعور دا ها سیاسي شعور ان شاء الله ټولو کډیر زیات او جاګر شوی دی مونږ په دې باندې ډیر فخر کوو ولې په خوا چې بداسې الیکشن کې پای کې بډیر زیاتې جګړې مګړې وي او ولې چای په خپل د یو ذاتی ملکیت ګڼلو او شکر الحمدلله نن داسې وخرالو داسې وټ ملي چولې نه جانا نه وټ په یو ګڼه نه واپس چوم کا خېری الیکشن دغه ډېر خښت روان دي شکر الحمدلله او الله پاک دې خلکو لا د صبر لا خور کې دې